بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، بیا هم هیله کوم چې جوړ او روغ اوسئ. زه یم د اسلامي ښوونه او روزنه ښوونکي هدا نور. ګرانو زده کوونکو، بیا هم زمونږ درس د زکات په اړه دی. موږ تاسو په تیرو درسونو کې د زکات نصاب په اړه معلومات حاصل کو، په دې هیله چې تاسو صحیح یاد کړی وي. همدغه رنګ زمونږ نننی درس هم د زکات مستحقین دی، یعنی زکات چا ته ورکول کیږي، د زکات مستحق څوک دی، هر چا ته زکات ورکول کیږي که نه. رابه شو د زکات مستحقین درس ته، چې پنځه ویشتم لوست دی او پاڼه یو پنځوسمه ده. شریعت اته ډوله خلک د زکات مستحق بللی دي. څو ډوله؟ شریعت اته ډوله خلک د زکات مستحق بللی دي، یعنی دوی ته باید زکات ورکړل شي، چې لاندې یې یادونه کیږي. راشئ ګرانو زده کوونکو، وګورو چې هغه څوک څوک دي چې باید زکات ورکړل شي. اول، فقیران. هغه څوک چې فقیر ای هغه ته باید زکات ورکړل شي. همدغه رنګ مسکین، چا ته زکات ورکړل شي؟ مسکین یعنی مسکینان. همدغه رنګ عاملین، یعنی څوک چې کار کوي، غریبی کوي، روزګار کوي، هغوی ته هم زکات ورکړل شي. عاملینو ته هم زکات ورکول کیږي. هغه څوک چې مثلا کراچۍ چلی، هغه څوک چې غلطک ګرځئ، هغه څوک چې مثلا په شامندې ډیر شاقه ډیر سخت کارونه کوي، هغوی ته هم باید زکات ورکړل شي. مؤلفة القلوب دوی تازه مسلمان شوي خلق وي، یعنی هغه خلق چې مثلا نوی دین ته راغلی، د هغوی ته د دین د راتلو د پاره. ګرانو زده کوونکو، موږ به دا ټول استاسو ته صحیح په هر یو صحیح طریقه تشریح کو. همدغه رنګ مؤلفة القلوب، او بیا هم غلامان، هغه څوک چې غلام وي، او بیا هم وینځي. ګرانو زده کوونکو، هغه څوک چې مستحق دی د زکات، هغه څوک دی؟ فقیران، مسکین، عاملین، مؤلفة القلوب، غلامان او وینځي. دغه کسان پنځه ډوله کسان دي چې مستحق دی چې باید دوی ته زکات ورکړل شي. فقیر هغه اړ او محتاج خلک وي. رابه شو تاسو ته به زه فقیر په اړه معلومات درکم چې فقیر څوک وي. فقیر هغه اړ او محتاج خلک وي چې خپله سرمایه د دوی اړتیا نه پوره کوي، یعنی خپله چې کمې پیسې لري یا کم شی لري، هغه د دوی د ژوند مشکلات پرې نه حل کیږي، یعنی ډاکټر ته پې نشي تللی، یعنی دوا نشي اخیستی، یا همدغه رنګ میوه نشي خوړلی، هغه کس ته فقیر وایي. باید دوی ته زکات ورکړل شي. رابه شو مسکینان، یعنی مسکین هغه اړ او محتاج خلک دي چې هیڅ مال نه لري، هیڅ بالکل هیڅ نه لري، هغه مسکین ای. د نورو خلکو مرستې ته زیاته اړتیا لري، هغه خلک چې مثلا گدایی ته اړ شوي وي او گدایی کوي، یعنی خیرات ټولوي، بالکل هیڅ نه لري، نه کور، نه صحیح خوراک، او نه هم مال، یا هم هغه څه چې دوی مصرف کړي، هغوی زیات مستحق دي چې باید زکات ورته ورکړل شي. همدغه رنګ دریم ډول هغه خلکو ته وایي چې عاملین. عاملین هغه خلکو ته وایي چې د حکومت لخوا د زکات راټولولو دنده په غاړه ولري، یعنی هغه خلک چې کار کوي، مثلا غریبی کوي، که چیرې معاش ونه لري، دوی ته هم له زکات څخه یوه اندازه مال ورکول کیږي. که چیرته دوی ښه معاش ونه لري، نو دوی ته هم زکات ورکول کیږي. بیا هم راځم عاملین، هغه خلکو ته وایي چې د حکومت لخوا د زکات راټولولو دنده پر غاړه لري، که چیرې معاش ونه لري، نو دوی ته هم زکات څخه یوه اندازه مال ورکول کیږي. رابه شو څلورم قسم خلک چې زکات ورکول کیږي، مؤلفة القلوب، دوی تازه مسلمان شوي خلک دي چې مسلمانان د دوی تایید ته اړتیا لري. څوک؟ هغه خلک چې تازه مسلمان شوي خلک دي چې مسلمانان د دوی تایید ته
اړتیا لري، نو اسلام ته د هڅونې په موخه له زکات څخه یوه برخه دوی ته ورکول کیږي. یعنی دوی ته د اسلام هغه ښه اخلاق، ښه سلوک یادولې دپاره چې باید دوی تشویق کړي نور هم د اسلام خواته خوښه وکړي، چې اسلام پیاوړی دین دی چې د هر چا په باره کې فکر کړی دی. د غنی هم خپل مسئولیت دی او فقیر ته هم الله تعالی یوه لاره پیدا کړې ده چې هغه ته باید کومک وکړلی شي. همدغه رنګ غلامان او وینځې، څوک غلامان او وینځې، د غلامانو او وینځو د آزادی لپاره باید زکات ورکړل شي. د غلامانو او وینځو لپاره، غلامان نن سبا دور کې غلام اکثرا نشته دی. هغه نوکر چې ستا خدمتګار دی هغې ته غلام وایي، یا هغه ښځه چې ستا خسو یا د چا په کور کې کار کوي هغه هم خدمتګاره، یعنی وینځه نوکره، نو هغې ته هم د آزادی لپاره باید زکات ورکړل شي. یعنی پخوا په زمانه کې د صحابه کرامو په زمانه کې هم غلامان او هم وینځې وې، نو په هغه دور کې به د غلامانو د آزادی لپاره زکات ورکړل کېدو. یعنی ورته به وویل شو چې دا غلام آزاد کړه، زه د دې زکات ورکوم. نو بیا به د هغې مالک چې هر کس یعنی خادم و غلام و هغه به آزاد کړو، د هغې په برابر کې به زکات واخیستو. ښه ګرانو زده کوونکو، بل هم پور وړی، څوک پور وړی؟ هر هغه کس چې پور پیوي. بل هم پور وړی یعنی قرضدار، هغه خلک چې پور وړی وي یعنی د زکات اخیستلو مستحق دی. که څوک پیسې ونه لري او هغه د محتاجی د کابله، د محتاجی د وجې نه د چا نه قرض غواړي چې ماته یو 100 روپۍ قرض راکړه چې زه مې دا مشکل پې حل کړم، نو دې نه مخکې چې دا قرض والي چا نه، باید بل غنی کس هغه ته هم زکات ورکړي. رابه شو وم ته ابن السبیل، هغه مسافر ته وایي ابن السبیل. ابن السبیل هغه مسافر ته ویل کیږي چې در سفر پر مهال یې خپل مال ته لاس رسی نه وي او مرستې ته اړتیا لري. دا کس چې مال لري مګر لاس رسی نه لري، یعنی نشي کولی. هر هغه کس چې په سفر کې وي، یعنی هغه کس چې په سفر کې وي او مال هم لري خو لاسرسی ورته نه لري، نو باید دغه شان کس ته هم په سفر کې څنګه چل وکړي؟ زکات ورکړي، د هغه مشکل حل کول. ته اصلا زکات موږ او تاسو ولې یو چا ته ورکوو؟ د هغه د ژوند د اموراتو مشکلاتو د حل کولو دپاره. رابه شو اتم ته چې هغه هم فی سبیل الله دی. هغه څنګه دی؟ فی سبیل الله، فی سبیل الله، فی سبیل الله یعنی د الله په لار کې وتلو خلکو ته د زکات ورکول. ګرانو زده کوونکو، هغه خلک چې د الله په لار کې وتي، دین خوري، خلکو ته د دین د شریعت په باره کې معلومات ورکوي، او هغه سره هیڅ سم نه وي بغیر د اوبو نه یا هم د یو څو خوراک شیانونه، نو هغه ته هم مستحق دی چې باید هغه ته هم زکات ورکړل شي. لکه مجاهدین او یا د دینی علومو زده کوونکي، یعنی هر هغه کس چې جهاد کوي د الله په لاره کې او که چیرته دینی علوم حاصلوي، نو هغه کسانو ته هم باید زکات ورکړل شي. ګرانو زده کوونکو، د اته برخې وې. اول فقیران وو، دویم مسکینان وو، دریم عاملین وو، څلورم مؤلفة القلوب، پنځم هم غلامان او وینځې، شپږم هم پوروړی، وم هم ابن سبیل، او اتم هم فی سبیل الله. دا اته قسمه خلق دی چې مستحق دی د زکات اخیستلو، یعنی د زکات ورکولو. ګرانو زده کوونکو، موږ او تاسو باید په دې اړه صحیح معلومات وکړو چې موږ چاته زکات ورکوو، آیا دا مستحق دی که نه.
نو کچیر تا منگا مستحق تا زکات ورنکو نو زمونگ زکات بزایه شی. منگا باید صحیح معلومات حاصل کرو چه دا کس پا کم ڈول من ده مستحق ده زکات ده. خگرانو زدکه اونکو داو ده زکات مستحقین پا بارک درس را بشکور نی دنده تا چه هاگه همسو پختنی ده زکات کمو خلکو تا ورکول کیگی. زکات کمو خلکو تا ورکول کیگی. دویما پختنه فقیر او مسکین چا تا ویل کیگی. دریما پختنه عامل تا زکات ورکول سوخ جواز لری. عامل تا زکات ورکول سوخ جواز لری. آیا مسافر او بندی تا هم زکات ورکول کیگی؟ خگرانو زدکه اونکو بیا هم زمان را تلون که درس با هم پینزم رکن د اسلام وی چه هاگا هم حج ده. پینزم رکن د اسلام چه منگا باید که چیر تا توانای سوکو لری من استطاع الیه نو باید حج وکڑی. زمان را تلون که درس بداوی پا دی حیل چی تاسو دا زکات دا مستحقینو درس سی یاد کرده ای که چیر تا غواره چی منگ تا کامنت وکڑی دا منگ پلندینی ایمیل منده منگ تا کامنت وکڑی او که بیا هم غواره دا کتاب سافت لاست راوڑی نو لندینی لینک که موجود کتاب لینک ده هغه هم تاسو لاست راوڑی شی که غواره چینل لایک او سبسکرایب کرده بیا هم تر بیا هم خوخ دا الله پامان.